یا خدای دا میاش خو زر ختمه کی دا څه کوي دا دا خو داسې تیز را روان دی کوره خلاده اخله موی کس پایر اخله خلاده اخله اوس که کوه ټوخه کوه خبره واوره څه چل دی زما پکې را وباسه کینه نو پاسه می غوږرګه چاله یې زما پکې چاله وې تاله وې تاله وین کړه تاله د دې په دې لري کې یو تاسو ته تا اونکلا دا وګړه ا ته پکې مو سره چې تا چې ته مو پکې ته روندې په سترګو دې پکې کوم دی یم زما پکې را وباسه پکې د دې سرمن نه دی وباسه سرمن نه په والو والو دنه پکې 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 مزګه خو دې ټیک دی کنه ولی چې تا تلی ونه ښکارم اوخلا نو سلام نشته کلام نشته مو پکې نو ته پکې نشته البته مو سره ټوپک دی چې دا سر دې نه وام کنه زما خبره واوره په کلاو غوږونو پکې به زه تانه علم او تانه به زه وسلوم نه مطلب دی څه دی خبرې ما یو خو د مو نه دی زړه جوړو مو ویکه سپی راغلو هغه ته ګیدړ وې تا ته زه سپی ښکار ما پسې سپی شوی و نو چې تو پسې سپی و نو مو پسې دې ویلې راوستو تا پسې مې نه راوستو ما ته کینه تا ته زه اوس خبرې وکړم درې سوه روپۍ تاله موږ دا ټول کورونه میاشت فی کس درکوي بالکل مولا درې سوه روپۍ روکوي په مزه یا سیبانو له پته ونه لګېږي خو درې سوه روپۍ دې ځای نه واخله دوه کیلومتره پورې زه هغه څه شپېلی وم نه ماته را نه را ماته تورزن نه وای په خپل کم هو تختې دي نه ته خبره و خاتلې په میدان هو لاړ شیر ام شیر اوه څو په شان ګدان نیم چې کوټه نو ته منډه و ام سپیکل اس په خړلې خطا پرې ده خبره همو خبره و ایم په پیلا و اوره ها تا له 300 روپۍ میش فی کور در کای 300 روپۍ رو کاوی ته 300 روپۍ زکار له در کوم بیلې ای بالکل نو روکاوی نو څه چل شي وای چې په مو باندې داسې سور سور روغلی دا تاله خالی موږ د دې درکو چې دلته په کورسۍ باندې کینه او شپېلې راواله پر پر او پر پر کوا کته به زموږ د کورونو خیال هم کوي دا پکې ته نه کله لوړو پکې می پټ شوی پکې او غل می تی او تا نه به اخلم پکې په څوک سره کو څوک ټونه مو ته چولې ستا دې کټونو سره سکار دې ډنډي پکېو د ډنډي پکېو زم کور ته کټ راوړم او دلته اچوم او ما ته بس شابت تش په بوزه وخی او زه خو هم کې خزا دم روواله نو وای خزنو نو خور دا خو زه ما غم روواله او زه به ته پکې ا مو بل کو ته شپلی وم کو تاسو له پکې غاوم خزنوم کو دې به واغستم دا یو بریټ بدنه غوړم وا نو مو ته دې په دې تیری کې زما ته یم خوري ترنګي نو خوون به دوه سیمې له کټولا چې الله درکړې ولې ما کې څه چل دي نو دا مونږه کوریو ټوکې ولې ته به ځتا پکې به تا نه ولم بس پکې به دا ته اے خلا دا وخلا اے پکې غاله تا خم اے پکې غاله تا خم کو دا خبره به په دې ځای دی دلته څه اے مو په یو سړی شاک دای څوک دی ها توګه مونو موبو ته نه خلی امتیاز نه ده امتیاز وای تو ته شانته شای چې ده خان سره نو کار په خلوچم دا غل نه پکې ده ته وره تالی دله مولی دله نه ده مو بیګا خوب کې لیدو چې تلو پکې په سارو ورګه صبر وکړو غانا به ته سړې خو می ته مخالو کړه